شوشکی کایا مننه کما ویای چه پوارو بدرا مختاکرم تا کسا پو اړو په دې اموخته کړم په چرې دراتو پنځه د ورشه کدرمنه لیدونکي اوریدونکي میک شیرون بیا ورغولې دي خدا شیرون مې داسې یو ګوته په شمور فکر کتلې دي یې ما زړه نظر درې مې چې ځان چې دا شیرون مې لو ساده باور کړی دای ما نه پرېږدي یا چې تچر نه لوړشه میک زونی نه پانسای کوي وشه داسې یو بل سره خاخي مننه کما یس که خیر بو مشایره پایل د تکی د مشایره په داوال سار کې میږي داسې شاعر لري چې دای په دا خور کې پریتوی ګردینا وی داغه یس شیرینا دا یس زکه خلی کې چې دای وریا لري دا پسانای بوت چر ورزی دغه دا زنه زنه خو پرې ستر ګړاند کړی وی دای ته نو شي دا بوت خلنی ولی وی کلا په ونه وخی کې کلا پله خو تا به تا پټ وی ډیره په زور خوري ته راوی ی دغه شاعر نو دا که خیر ګل زندای صاحب وا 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 اجازه مخو داس یو شوکینه مناشر لیکلا دا چې اشکی دا ارشاد ارشاد ګل زندای ور صاحب زمونای ته غو ارشاد کا ای دا اویای چې سوچ د پیسې دا پارتش پیسې سوچ د پیسې دا پارتش پیسې پتلش پیسې خو پروتلش پیسې وا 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 دا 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 جان دا صاحب سره وړي پیسې ولا خبر ان ستار مجلس دا کی ساده بلا خبر انو شتا هر مال نشه دا کی سادو پو جموتش پیسا پو المندش پیسا مزده دا خال پو المنده بنده در وقت روی یو خدای ور سعید ازوی انج دا دا پیسی سوب کی جنگای تا بی سوب کی کی یو نیم تا کسا پو پیسی بند ایمون خرسوی یو نیم تا کسا پو پیسی بند ایمون خرسوی پو المدش پیسا دیده پزرش پیسا وړی کا ستار شزا او نر پیسې پیسې یو دی وړی کا ستار شزا او نر پیسې پیسې یو دی په دې کو نشه پیسې په سما غرش پیسې وا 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 او ګل زندای زړه ته خو نشدی پیسې دا دره خو دا ته جوړ کړه دا شو وی ګل زندای زړه ته خو نشدی پیسې په هر خلش پیسې په هر جی بشه پیسې وا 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 ویایی چه یه سرنده وچه هلار گویا ساقا گیدا یه سرنده وچه هلار گویا وچه چلیا جکشا زلزلاد نشتا زلزلاد نشتا که نا وچه چلای سایم که نا نشتا زلزلاد چه را تک دبایی تای مننه کما که نه وای دا شیرون داسه نه چې چې چلای صاحب یس ورکشی یس که خیر وی میږي بل داسه شاعر لري چې څه ووایه ما لټکي دا رنګ خراب شوی دی ځکه هر وخت یې دریو په تال کې پریتوي دا سپینش تېره شګه داسه سره ټکاوي په دا کې وانې ما خو پیرۍ که خیر وي ګیرای کوڼه شي دریو په تال کې دسرای نیولې وي ځکه دا هر وخت په ځون پیرې خوري کړی د شیرۍ پیرې خوري کړی دیستا چې ځونر څه ولای دی دا ساده کیسه نه دو یې دغه شاعر نوم به څه شی وي تاسو پیږئ دا خو موږ پیغام وکړه نه په دا ځای پېژندل شوی چې راډو دا چې چلای صاحب ښه یې کنه یاره خو ځان سکره یاره خالي نه یې دا نظر موږ پېژندی دغه شاعر نوم دا چې چلای روشی تو ستا دا خلای شیر در وورا وی بسرخان ورونا سلام علیکم جوری سیدی خدای قرار دیدی خدای جوانده لی چادر دیم دیر خیستر چادر پیدا کرد نه خو موه چه روشا جنیتی نامه نکی گی موه چه لگ بخپل آخر نه خو نوی دیزان دیگه نه نوی راو تلی دی ترکی دیم پیدر گوم نه رخ شای دای خواه دوستانو ټول ستړي مشه په خیر راغلي خدای مو ژوند دي تاسو ستړي ما خدای دې ما شه خدای دې ما شه تاسو شیر صدا سي دي جناتي کا شیر صدا سي دي وای چې دا غم د وطن سوې دا زکه داسي
دا غم دی وطن سوې دا زکه داسې او تم بیګیا وراول ویګې پزما کداسې وای چې دا دی پیسو غله او دی وطن پلورون کی وینې چې دا دی پیسو غله او دی وطن پلورون کی وینې نارای یکړه ډنګر یکړه بهشکه داسې دابیت بیا وایم یی مات ګل بیا وای چې دا دی پیسو غله او دی وطن پلورون کی وینې چې دا دی پیسو غله او دی وطن پلورون کی وینې نارای یکړه ډنګر یکړه بهشکه داسې وای چې بس هر څه ته دی پام یو په هر څه دی نظر وی بس هر څه ته دی پام یو په هر څه دی نظر وی منم یې درنه بالکل لکپړه کدا سی وای چې د شپون پشان پمنډو کله یو خوا کله بل خوا د شپون پشان پمنډو کله یو خوا کله بل خوا خکاریږي لکه میګه درنه ور کدا بیا وای چې قانون دی پڅنګ کې ګرځاوه ځان دی برباد قانون دی پڅنګ کې ګرځاوه ځان دی برباد که اخ اوس لکه چې ستړی لټو پکدا ځه ځه خدایم ژوند دی لږه دوستانه قربانم شم ستاسو مینا ده او بیا وای چې دې خار کې هر سړی په خپل مخه موټر بیایي دې خار کې هر سړی په خپل مخه موټر بیایي نور سم لچر اول وی دې شپله کدا سی د خپل ولس او قوم غوخه دي خرڅ کړل ټوله د خپل ولس او قوم غوخه دي خرڅ کړل ټوله او خمون نشویلا وګه یې ملک داسې ورسته مکتای دا وای چې غم دی ملت نوی نور به څه غم کړی چې چلیا چې غم دی ملت نوی نور به څه غم کړی چې چلیا وچ کلاک شولې جنګړ لکه ټمټه کدا نه داسې الفاظ نه د تلرمه شعرونه چې زه یې تو سه نه مننه وکړم اخر مو کړي چې شاید یاسه مو څه خدمات مې درته کړی کې ما جوړه مې درته کړی دو داسې ډېره مننه کوم ما مې شرموئ نه یم ای دله یک داسې یو مانه خو بیا یې تو سه نه مننه کوم هغه بای داسې وم و چې څه وي چې په کلي یا ګرځې بس دغه څټک پچکه خي دا د سراوي دا مور صندوقونه جوړوه ځان چې دا بس اخته وي خو بیا مین تې داسې شای دا چې صندوقونه به خامخا جوړوه مننه کومه چې چلی صاحب نه ډېر ښکلی شای یسکه خیر وي میږ یو بل داسې شاعر لري وایو چې شله لاو ما ګاډ دا خو یې مشاعرې نه ځون نه وبوسه ما در دریمه ما هر وخت دې مشاعره ته ځون رسوي په پخیر دریمې که خیر وي یې دغه شاعر نوم دی شرشم ګ خالق تا بلک بلوم سی خدی دیو با خشیرون استای ماشه چون مطلی و شیر دا خو پا دی هیلا چی یوری نیلا و مخ کی پا غزی کی لگ داستی و چی گرد وارو و شای سلامی کرو یا و بیا شاید داستی یا یا تل دا چون یا چی دی بل خکون خوری خپل جوب دو کوی داستی خلق مشر بی یا چی دواز را جنگوی لنجیور جوڑوی نو داس خلکا پشتی یچ اول که زیم او که بلده کنترولی لچ کی خدا چاوی چه لچ کنترول پا دا کومو کی وکای پا دا دبترو کی یچ اول که زیم او که بلوی کنترولی لچ کی خدا خلکی طول کن لیوانی داس خلکا مشروی درسو
یا چې ته به خوې ته خښول وې چې دای مونږ دې کله مشر ده خوږه خوږه په سارکا کاکی چیرې وون شي یا چې ته به خوې ته خښول وې چې دای مونږ دې کله مشر ده د دې پوسترګ کې وی چرګه کړه یې نو داسې خلک ما یا چې لونګې په سار کاګه کې پردای مالای ته درونی چې مالک صاحب تارو صاحب غاتا څخه شادو یا چې لونګې په سار کاګه کې پردای مالای ته درونی پردای حق نه پیژنې نو داسې خلک مشه نه نه یا چې په دزینه وټلو کې نیولې وي کوټه په لونه هم کومې خریه یا چې رېده خلک نه کوي مخکې میلما صاحب اوخو بخانه ډېره غواړم یا چې په دزینه وټلو کې نیولې وي کوټه په لونه هم کومې لوټ ښه پېژنې نو داسې خلک به یا چې باسکا شرشم ګله پوتوسیا د خلو راستا کړه یا چې باسکا شرشم ګله پوتوسیا د خلو راستا کړه ای ته نه زغات چې نه مانی نو داسې خلک به لاټو شوټو شوټو زاس بوش مې خدای دې خپل مکه مو ته ونال ویژن سکر نو ساتو کې روغلا خو خدای پاک مهرباني وکړه ویای چې څړې د غوړه کار ووزه څړې د غوړه کار ووزه چې جنزاب یې نختر څنګه وایي مننه کوم شعرونه تاسو نه ډېره مننه کوم شړشم ګل نه مننه کوم دا زنه زنه مشرونه دا سپړخي جن غوند کړل قدر مننه مشرونه تاسو ګلاو نه کوي مې شعرونه داس ازودریک دی شوی دی خو کا کیما وا کی سایدا س تیرا زیتا وکړه زبا خنا غوړم میرا چا رغی اب خدای کا خیر وی دغه س خلاری چا کیم داس چلا کایب کو اب خدای خپل کونچ تا کو خو میخالی ور بیډاوی مننه کم قدر من داس یو مود ګوټ شوی یا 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 انا زرنګ نیم یا مننه او یای چې سترګه پټاوی پوخه کی کو تازه نه زنه بشاکا سترګې پټاوی په حقیقت دا زنه زنه زکه دیار چا ته خجالت زنه خسایینی چې غریب خانه کروچ کړم خسایینی چې غریب خانه کروچ کړم پول گاوی آس تیر تو مت آزاده دیر خواه باننا این سایپ یلون ده کڑا دایلا گت تاب کی خیلی بشاکا این سایپ یلون ده کڑا دایلا گت تاب کی خیلی نکڑی والا ازران عدالت تازنه دیر خواه باننا پوی دی کی پوشه پر کهی پوی دې کې په شپړ چې په نسرا وغږیږي څه وی داس په چلا کای کړی تا وای چې زه خو نه یم ایسرا تا وغږیږي دې داسې مونږه بلاشتا پوی دې کې په شپړ چې په نسرا وغږیږي او خو له ادارې کې خر شپت ځان وا مننه په خو له وای سیره چې میګ وطن ته و پادوري الله نن سبار سړای چې وینې یای چې وطن ته مزړه فرېښ نه راي جيب ته زړه فرې دی په خوله وایي سیره چې میګ وطن ته و پاتوري اے ګل بشره خانه په جيبه کې ګرځاوي خ غټ کمر د ځنه مننه کما قدر منې لیدونکو او ریدونکو داسې کیمه تیرې زیتې کیسې پکې شوي دم شاعره کې زه بخښنه غواړم بیا چې زه ګل بشره خان سره د خپل قدرمنه شعرونه تاسو ته حاضرېږم یغه پرم په لویه مهربانه خدای سپارم.